قرآن پسینو کې ساتلی. د ارشاد حج او اوقاف وزارت لخوا د هیواد په کچه د قرآن کریم د حفظ او تجوید د 12مې دورې لومړۍ سیالۍ پایغونډه وشوه. الله روح الامین باندې لګلی خوندي قرآن پسینو کې، قرآن پسینو کې ساتلی. د ارشاد حج او اوقاف وزارت مسؤلینو وویل چې دا سیالۍ د هیواد د پیاوړو او ممتازو قاریانو د انتخابولو او نړیوالو سیالیو ته د ورپېژندلو په موخه ترسره کیږي. نو قرآن کریم د رب ذوالجلال کلام ده، د رب ذوالجلال خبرې دي چې څنګه رد ده هغسې خبرې هم دي. د رب ذوالجلال کمالات نه ختمیږي، نه ټولو کمالاتو ته څوک رسېدلی سي. دا رقم قرآن کریم علوم نه ختمیږي، نه ټولو علومو ته څوک رسېدلی سي. د ارشاد حج او اوقاف وزارت د قرائاتو رئیس مولوي عبدالغفار ساقي په همدې مناسبت جوړه شوې غونډې ته وویل چې د دغه سیالیو لپاره د ارشاد حج او اوقاف وزارت په کلني پلان کې بودیجه ټاکل کیږي او له پلان سره سم د ټول هیواد په کچه د حفظ تجوید په نورو برخو کې لوی سیالۍ ترسره کوي. سږکال د حفظ او تجوید د سیالۍ سره سره د مسابقې یو بل نوښت د ارشاد حج او اوقافو د محترم وزیر صاحب په ځانګړي شفقت او لارښوونې ترسره شو چې هغه د هیواد په تاریخ کې د 7 قراءاتو او روایاتو سیالۍ چې دا په اول ځل د مرکز په شمول د ولایاتو په کچه دایره شوه او مخکې د دې ساری نه لیدل کېږي. د ارشاد حج او اوقاف وزارت سرپرست وزیر هم غونډې ته وویل په دې غونډه کې هغو قاریانو ته چې له تېرو 4 ورځو راهیسې په سیالیو کې بوخت دي ډالۍ ستاینلیکونه او نقدي جایزې ورکول کېږي. دې ته به موږ انشاءالله تعالی تحسین نامې او انعامات ورکوو. خو دوی نه زما دا یو خواهش ده چې دوی دې نور علم هم وکړي، یوازې دې په حفظ او قرات باندې اکتفا نه کوي، علم د سلسله دې وغځوي. همداسې د ارشاد حج او اوقاف وزارت سرپرست وزیر نور محمد ثاقب ټینګار وکړ چې اسلامي امارت به دوی وهڅوي او په انعاماتو به یې ونازوي او له دوی سره به تل همکار وي او ملاتړ به یې کوي.